أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما شاشه خبر شروع په بارا د غدرس او شپې ته خو یونکی ترغیبان مته یوسف بانکړي او په دې مناسبت باندې چې انسان عمل کړه ولې نارینه یو زنانه حدیث کی رضی دے خوین ناجی انسان کے موجود شی دا سڑے با اللہ رب العزت جنت لا داخل کی او زمان اساسو با تذکرہ دا قرآن سر ربم دے مناسبت بندی چیز دے کو خپل عمل کی رولو ملگر لیم بیان کو ناری نو زنانا دے ٹولو لہ نن یو بل خوی چی اکثر خلق دے کے واقع دی الغلول دا من الدوکا دکانداری کم دوکا غنیمت کم دوکا امانت کم دوکا دسی دوکی چی کلپ انسان کی موجودی او دا خپل کمالو گنی رسول اللہ فرمائی چی دسی انسان با اللہ دا جنت نمحروم کی دا گو رزمان تاوان دی چی من چرتا یو خراب سودا یو آقا چرتا بیو غریب و مسکین منی تیر باسو یروی یو بچی لوی کو بدی بازار لوی گڑی چالا کسڑی او دا نو تو ایسا بدی سڑی منی تیرش ادوم رگٹ ہم بگے وکڑا قرآن و سنت شکل انسان مطالعہ کی دی سڑی ببارک حکم دارے جد جنت نری پمدق سودا من ازان محروم کی دنیا بری پی عباد نشی او دلوی تاوان دیو کی خطرناک او خراب غین لم مادا شکم زی یوشی گی راشی دیکی منا دا گڑ وڑوالی خیانت غنیمت کی مالفے کی وغیرہ اس طرح کے حلیرم فرمائی دے دی غلول مبارکی یو سڑے بلے بیت المال کی خیانت رکی یادا قشم بلے زکاة کی غنیمت کی اگر کبھا جا علماء چی دی تعلق صرف دا غنیمت پوری دے خو لیکن دا خبر عام دا زکاة تالا چاہ در کی جدہ یو زیر اورس و پایا کی دورانیاں کی یو بچے تالا چاہ کی نو چی دبانی تعلیم دا قرآن و سنت و سی تربیتو کا دا بدے کی کمی زیتے ہو کی غنیمت کی بیت المال کی دی ٹول لدا شیشہ ملے گی اہل علم دا فرمائی جو دی دوکی بے مختلف صورتوں نے دی کل کل یہ انسان دوکا بری غنیمت کی شروع کی مانا مجاہدین پہ ہو جائے کہ تعروض ہو کہ دشمن را لان دے گی دیگی نڈر شین غنیمت کی ہونی سی امیر یا قماندان چی رجی نو دیو شید سی اخلا کڑی رسول اللہ فرمائی روس تبرایشی جب ہم دقت حرکت باندے بدا سڑے اللہ دا جہنم مزلبوشی حتی رخی بر بغزا کی دسیرت درسونی کتاب علی شیو رسول اللہ ملگرو لیوی رشی دی غنیمت سر وردر احتیاط کوئی ملگرو اوی رشی رسول اللہ ما خوی دو مجی دی بوٹانو آخشتی دیوی اللہ رب العزت بدور مجی ستار اخمون وطردی مجاہد دا محمد رسول اللہ قماندان محمد صلی اللہ علیہ وسلم لیکن دا بوٹانو دا دو مزی اخشی دی اللہ رب العزت بدلا دوور مزی پاکی دنے کی تڑی اور اسے برشی دا اللہ دنبی یو غلام او دا اللہ نے دقا سے دعا اکڑا چا اللہ بدے غزا کہ ما شہید کو بدقا سے میں شہید کر دی خپل یو زید مرئی لے اشارہ اکڑا غش شراغی پا مقا زیبا نے ولگی دو ملگرو ایوی لیچ دا خود جنت والا دی رسول اللہ فرمائی دیو شڑی غلا کڑی و پا اق شڑی وجبانی وسم جہنم بمنز کی سوئی منگو تاسو با صرف اکا دا منز لاندے کڑی او مجدار گیر پریدا او کلو دنم دا پارا بکی حج و مریلم لار شیر بلانے شیر بیر بزر دے سپینی جامی کڑی او دیر اگدو تسبیح و سر دے او خیراتو نم بگی کئی او گیر دیر مجدار آدھا لیکن دنش ورانے کڑی چی اق ورانی دو وجن اللہ رب عزت در جہنم منزل بوچ دا قرآن و سنت بنا وزدان تلر بکار دی قتل صفائی عبداللہ ابن مسعود فرمائی شکل دا پا زکاة کے رجی حدیث کے رجی اللہ نبی فرمائی یو ملګری لوی لوی زدا خو کنه کړم چې شاسو سره په قیامت کې مخامخ شم او د شي طریقه باندې چې سبا د شپه باندې وو د زکات در باندې پاتې سوري او اوازونه کوي او تا زکات نه ورکړي رسول الله فرمای قران هم دا خبره کړې ده چې کله انسان صدقه او زکات ورکړي دا مال یې زیاتېږي خو څنګه د ډېر انسانانو به زړه وران شي نو دا خو کمیږي د الله نبی فرمایي چې ځان برباد کړي 50000 کاله به دغه عمل بته باندې غوبل کړي دین به ور جوړ شي او دا مخ او اړخ او شبر ور باندې الله دابي مربتي جوړي امام قرطبي رحمه الله لیکلي دي
ویو پدې دوکو کې په دورانو کې دغه خبره ده ته په یوه ځای کې ماموري او کار چاله کوي او هغه تعالی په تحفه کې یو شی راوړاندې کی وی رب العالمین به ورز قیامت د دې تحفه په اخسلو باندې تا ذلیل رسوا او شرمنده کې به بری جهنم له ورسې مخکې مده درس ویل شوی د سیمو شرګه به دې چې زما د منصب ده خو مره په خپل تبره کې سلف صالحین کې به دا عادت وو اغه به چې کله چاله وکړو کې هغه سړی په خپل تبه باندې یو شی ورته راوړل د زما د خوانه تاسو سره واخله او د دې جيب خرچه شو یا فلان لکه وسره جدا جدا نمونه کړي هغه به تینا خرچه وي دا غوړ سود کړي چې دا خو دوکه کړي چې په منطقه خصلو بل امر جهنم نه منې وس خدا څنګه چې خپل تبه ورکی بلکې شرط پہ لګی چې ته مال دومره مال راکې سب سره کار به حال کوم دې صفات به ارچا کې موجود دي الله نبی فرمایي دا جهنم دی جنت ته به محروم شي حتا تر دې پورې اهل مدا خبره ذکر کړې ده په دوکو کې دا خبره مرزي چې وسړي د چا نه د کتاب مطالبه وکي او هغه د ځان سره وسټي وري نه کی یي واخستو او به برته خپل شیل له تسلیم نکي مګر به دې شرط باندې چې خبره کتاب حفاظت کړي د مال د دخل کوم ان تختول ځکه حدیث کې راځي رسول الله فرمایي ویسو چې موږ مامورینو اگر ځان له واده بکې وکي او که خادم نه خادم د ځان له برابر کې او که مسکن نه کور د ځان له برابر کې ابو بکر ویلې وې د دې درې شین نه بده خو شنور شین چې په دې مال د بیت المال کې ځان له واخه صدا یا غل دی او یا دو کمار دی الله به په دقیق عمل باندې د جهنم منځ نه پوښي خپل مال دې به جوړوا دخل کو انداز مکه لاندې کول پر دې بریدونه وال د ټول بده کې داخل دی ابن حجر اسقلاني فرمایي چې امام نووي رحمت الله عليه نقل کړی دی اجماع د ټول مولانو د بده خبره باندې چې الغلول من الكبائر دقه دوکي مو کې د مخه چې ذکر شوه دا ګوره کبیره ګناه ده او ډیره سخته ګناه ده قران او سنت شبیه کړه انسان مطالعه کې دې باره کې ډیر آیتونه او ډیر احادیث راغلي دي تر دې پورې چې کله وسړی هغه خیانت دوکا وغیرہ شروع کی او اسلامي خلافت په هغه باندې قادر شوه دی ونی ونی څه شل وکيږي اهل المداخبره ذکر کړی دا چې کم شغلا کړی هغه به اخلي او دله بسخ ادب او تعذير ورکړي شي چې بل ملګری نور ملګری ته عبرت وایلي دا کوم معنی چې دا خسر ادب او څه څه جلګي امام شافعي امام مالک ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي وې دا مال به ته خسر لیکيږي او سوزول کېږي بنا او زعیشه فرمایي چې نه دا به سوزول کېږي بګر دی عمر بن الخطاب بس یو وخت ذکر کړی چې خلکو له دا مالونه سوزول دي یو حدیث کې رضی رسول الله فرمایي پرویدہ به حمید الساعدی دلا نبی په یوه ځای کې مامور مقرر کړ والی حکمرانه وکړه چې هغه سړی راغی نو ویل یا رسول الله تاسو د زکات دې دې شینو دراټولو لپاره ځلې غلېم دا می تاسو سره راوړو خدای نور شي نظم دی زکه چې کله انت مامور داخل کومه هدیه کړی دی هغه ځل خلک دا خبره کوي چې دا کوم پلان یې راکړه رسول الله دا منزل ورستا منبر باندې کېنه سو ودره دو پله باندې حمدونه ویلې تشهود ویلې او به ویلې چې موږ باز خلک مقرر کوو د خبره کې چې دا مولنا مراوړي سوس د پاره د نور موږ له حدیث شوی دی د مور په دې کور کې کېنو د پلار په دې کور کې به دې وګوري دا سو حدیث ورکیو کني ورکی دا څومره حدیث ته نه درکړی شوی دا یې منصب د وجنه دغه منصب ته اسلامي خلافت درکړی دلیل بدی باندې چې بدی کې تان اول نه ویل اخر پورې زمره شین نه غري دا په ټول تخلافت ته تسلیمي تسلیمي چې څه بنو شي داس ما مال دی ته کور کې نه به داخله تا دا مال درک سو دې به پیژنې منه او رسول الله فرمایي وې کم سړې چې هغه غلا کی او دې کې غصب کی وې دا ورته بدی سټ باندې سوري او د وخ اوازونه به کوي کچا غوي لاندې کې رب د قشن د غوي اوازونه کوي کچا ګړو او به دا خبر وکړه چې ما تاسو دا خبره کړې ده کوم نه دا کړې یو موږ ټول ورته شوول نه یا رسول الله به دا لاس مبارک اوچت کې تر دې پورې چې تخرګونه داس پنواله موږ محمد رسول الله ولیدو چا چې ارجه به غلا کړې دي بل حدیث کې راځي د کوناټو پر خوا کې الله ورته جنډو ولګې له او الغدر د دوکي جنډو بیره هو چې دغه انسان دوه کمر په دې دنیا کې د خلکو په کې اعتمادونه کول او جسد اورانو حدیث راځي بهر راشه فرمایي وی رسول الله یو ورځ دعوت وکي تر خبره وکړه چې د دوکي ډیره بدی بیان کړه او به ویلې ګوره زه به تاسو کې هیڅ کوم خوښ نه غنم چې قیامت کې وسره مخامخ شم دا خبره چټ باندې وکسوري او یو ور باندې اسوري یو ور باندې ګډه بل دا شی بلکې تاسو د دینه توبه واسي او د عمل خپل اهل لور تسلیم کړي
زکه دا دوکره خیانت دی او د انسان نتیجه به دا جوړیږي چې دا به جنت اور باندې منش. یو بل حدیث کې دا راځي حدیث فرمایي چې محمد رسول الله نو ریدلې دی وی چې کله موږ یو سړی په وجه کې والی مقرر کړي یا رئیس مقرر کړي یا وزیر مقرر کړي او د صرف اندازه باندې وشه باغی کې اغلا کې وی بورز قیامت باندې بدق اغلا مروړي او الله رب العزت به یې سبه جهنم لور ورسي. تیرې خلکو لګورې څومره د خپل کمال او چالاکی ګڼي چې موږ بده رسل کې موږ دومره بنگلې جوړې کړو موږ بده ولایت کې موږ دومره بنگلې جوړې کړو بده وزارت کې او د دې منصب نه مخکم تخلق لیدلې وی جسو صورت حال له دا د ځان له تاوان جوړ کې تاوان د دا جوړ کې چې جهنم لري ځان اوروانی وغورځو. رسول الله فرمایي د دې نه بزن ساتي. د سليمان ابن بريده نه نقل له وی محمد رسول الله کې عادت دا وی اذا امر امیرا علی جيش او سريه رسول الله بجه کړو امیر په لخر باندې مقرر کړي او یا به یو دسته باندې ګروپ باندې نه هغه ته به دقه وشتو کې به تقوا الله چې اسړي د الله نه یریګا او ساسر یې څومره ملګری دا ټول د الله نه یریګو دې ټول به خیر خبره وکړه به به ویل د الله په لار کې غزا کوي جګړه د هغه چا سره کوي jihad د هغه چا سره کوي چې هغه کفر کړي دی غزا به کوي ګوره خیانتونه به نه کوي دوکي به نه کوي قتلونه به نه کوي وړو ماشومان لره دا به نه وژني. دلیل به دې معنی چې رسول الله دا خبره ولی ذکر کړي چې کله په انسان کې خیانت او دوکه موجود شي د شي انسان به الله د ناکامۍ سره مخامخ کی تاوان سره. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي وی یو نبی د انبیاء نه غزا کوله د خپل قوم له ویل چې اقصى دې زموږ خپل نه راځي چې هغه نامزد دې خو جواز کړي نه ده یا یو سړی دغه بادي جوړ کړی ده لیکن دا چې پر کړی نه ده یا ګړې بچي اخر شری دغه د حمل لګیدوم لګیدوم مسله دا هغه لږه کېدلې نه دي وی تر دې پورې شو کړی لور نه شو د مازګر منځو یا قریب اغه لا د انور د ډوبې دوه په حالت کې انور ته ویل شي ان وره ودرې گا زګ تم مامور او سم مامور ما او د سې دعوی وکړي چې الله دا ما باندې بند کا وی تر دې پورې شي هغه کله علاقه الله ټوله فتح کړه غنیمتونه چې کله جمع کړو نو په خو ور د شي عادت لرلو چې دا غنیمت به ورته کې خودل شو هغه به سوزولو د زمونږ د امت امتیاز او خصوصیت چې د غنیمتونه موږ له جایز دي ځکه زمونږ د زوف الله له معلومو نو کله چې ور له غنیمتونه کې خو هغه قبول نکړه. رسول الله ویو ویل هغه رسول چې هر قبلی مشر درځي او زما سره د بیعت کوي هر چا سره بیعت کوو خو د چا لاس بچي پیغمبر سره اون کتو ناغه کې بخیانت او وی په دې کې اوس ډېر راغی چې رسول بده لاس کې د لاس کې خود لاس اور بوره کله کون کتو وی قبله درا والا چې هغه زما سره بیعت کوي وی هغه کې د وکسانو لاسونه اون کتو د رسول بوري یا د دریو وی ویل وی پتا شو کې دوکا دا وی دوی د غوی د سر په اندازه باندې سر پټکړي وا هغه راوخه سب د مال کې کی خود له دامل د شو چت ځبانه کې خود وو راغي وی غي سي ټول وسو زولا دا غنیمتونه به موږ له جایز وس موږ نه مخکې بل هیڅ نه جایز نه وګور څومره سخت خیانت دنیا کې الله رب العزت د دې سزا د خلکو لور کړه وی شرمول د رسول په وړاندې. حدیث کې راځي رسول الله فرمای لا یزن الزانی زناکار سره چې کله زنا کوي او هو مؤمن بده کې د سره ایمان نشه بده کېږي یو سړی جنا کې وغیرہ مؤمنی محدثین به حدیث دی تو جهاد بیانې یو سړی چې غلا کې رسول الله فرمایي بده کې ایمان نشه باد کېده یو سړی چې شراب کې بده کې ایمان نشه باد کېده. ابو هرره سے فرمایي وکم سړی چې یو قیمتي مال چې خلق اغه له خپل سترګې او نظر نشته ای اغه ډاکه کې غلای کې وې د انسان کې سره ایمان نشه باد کېده لکه اوس اختطاف د چا ګاډي تک تول او د چا بچي تک تول د چا ورونو لرونه او دغه په مقابل کې به ته مال طلب کول رسول الله فرمایي چې بده شي انسانانو کې بر سر ایمان بالکل نه دا څه کمال نه دی بلکې دا تاوان دی د ایمان سره مخامخ کړي د زوال سره. او به دا خبر اونګه چې تاسو کې وکاس ګور خیانت نه کوي چې د ایمان پاتې شي ځان وساتئ ایاکم فایاکم و ایاکما اے خلکو د خیانت نه ځان وساتئ د دوکو نه ځان وساتئ د دوکو نه ځان وساتئ که دوکې مچرته شروع کړي په دې دکاندارۍ کې په دې خصوصو کې په دې منصبونو کې رب العالمین بګور تاسو نه ایمان واخلې ایمان بده کې سره پاتې نشي دا خلک به ایمان دې رسول الله باندې ځمانې. عبدالله بن عباس فرمایي د خیبر پروز باندې استخلو د محمد رسول الله د ملګرو نه او د ویل فلان شهید لانی شي شو پلانی شي شو وی دې وکاس په بارکه ولې چې هغه شهید شو د رسول الله خادمو رسول الله ورته ویل کله د شي نشي کېدلې اني رايته في النار في برده غلاها وما دا ولدو چې دیو چپن غلا کړي او الله دا اق چپن دوه جنته جهنم په دیمنس کې وګرځو او سمال ته سوځي. او بیا رسول الله ویل جبن الخطاب عمر سے ویل
ایس حبلان شو دی خلو کی دشی آواز وکا چی جنت لب داخلی گی نمگر مومنین انسانانا نو عمر سے فرمائی ویزلان مو دی خلو کی دشی اعلانو کی دشی اللہ خبردار انہو لا یدخل الجنہ الا المؤمنون جنت لب داخلی گی مگر مومنین دلیل لبدی بنی شکم انسان خیانتون کی رسول اللہ فرمائی داخل با اللہ ایمان واخلی ایمان دیکھیں بالکل ایمان نشتا قرآن کی رب العالمین فرمائی وَيْلٌ تَبَيِّدَ لِلْمُتَفِفِينَ دَامَنَا اَقْ انسانان چا بدے سودا کی کمی او زیتی کی پدرندے اخلی و پسپکا بانے خرچائی خراب مالی اگر دکھنم پو پلکھنم بانے خرچائی دوسی انسانان رب العالمین فرمائی چا اللہ دی جہنم لبوشی اس منگا اللہ ورطا راکی راک کردہ انس ابن مالک فرمائی ویو سڑیو ویلی شاہ رسول اللہ قد استشهد مولاک فلان ستاپ لانے غلام کم شیچ اللہ نبی ویلی کل دسی ندا ان رايت عليه ما باغبني وشري ولي دلا غلها شغيغ لا كدي ودي غنيمت دي مالنا يوم كذا وكذا ود اق شريد وجن رب العالمين ده جهنم منزل اخر زولي دليل بدي بني شكر جهاد دير مقدس عبادت بدي كي گلي زري پان نظر بني شي شغت سره دير مملوغ ني شيخ خري اخو دي خو دي كينو جهاد خصه كي شغ ختم ختم رب العالمين مي نفق شريد مملي شي دوجن وجن ايسر جهنم دي منزل بوش هل تو به پروتي داس پچ کرب انسان کي الله به جنت نمنه کي عامر ابن ابي عامر الاشعري فرمائي وي رسول الله فرمائي دي ډېر خاندان چې دی اغا الاسد والاشعريون دي وي زکه دوی چې په قتال کې تیښت نه کوي به در خلګري او نشنا صفت په کې شي خیانتونه نه کوي دا ډېر کسې په دې چې انسان په دې نیک صفت باندې مشهوري سبحان الله فرمایي چې محمد رسول الله وي علي من ما تاسو چې مرشو دا بریو د درېشینو نه الله به جنت ته داخل کړي یو شپدي انسان کې لوی نه و رسول الله فرمایي د کوم انسان بزړه کې چې د ظریف اندازه باندې تکبر دي چې انسان به الله سره جنت ته داخل نه کړي د ظریف اندازه او اقه انسان چې هغه باندې د قرض مثلا نه مګر کچر دې د شنه ته جزدا ادا کوم نه به الله رب عزت باندې د معافی مثلا کوي باز خلک قرض اخلي په دین باندې چې موږ نه ادا کوو والغلول او خیانتنا کم سره چې هغه سودا کې رکړه ورکړه کې پدې علم کې پدې منصب کې پدې عظمتو کې دا دوکي مو کې کې رسول الله فرمایي دا انسان به سره جنت ته داخل نشي دا به الله جهنم لبوزي دا ابلیس له لانس موږ شوشه پدې مو کې دا نه شخ ورکړې دا چې ګوره دې کې ګټه ده ګټه ده کینه قران کې رب العالمین فرمایلی دی محمد رسول الله فرمایي چې دې مال کې به سره چرته ګټه ونه کی ماجر جبل فرمایي ویژه محمد رسول الله یمن لولې غنم ویژه کله ویژه پر لاړ مرشد اسما په سره راولې غلو بیر تر عالم د معاصب سره رسول الله ډیره مینا وا کله شه رسول ته یمن لا دې په سره باندې کې نو له رسول الله لاندې روانو ډیره تو شه ورته وکړه به ورته چې معاص الله د پر اسما ستا سره مینا ده هغه ویل یا رسول الله زمون تاسو سره نشي مینا ده به ورته وته چې راځي ګور زبه بدیجه کې نو مسما پر قبر باندې بتیریږي معاص شه دې انتهاج ته ځړل رسول الله دا کو ځړل ټینګ نشه دم مشړل اخر ته مخ واړو ویسے اسے پوری لاڑم رسول اللہ ماپ سے سڑے راولے کچھ بے اور دغا کا زکا چا شاہ سلام نے محبت ہی محدثین دا حدیث پتہ شی گلی کے داغ پر فراق او جدائی باندھی دے زڑل دے درد رشی گی وی بے عالم بے مت یو یری اتدری لما بحثت الیک تو پوی کے جدا استاد میں تاب سے ولے ولے گو ما اور تو نہ وی زما دے اجازت نہ بغیر گوری شی نہ گتی ورن راڑے زکا دا دھوکا دا او چا چے دھوکا وکڑ رب العالمین بے امر شی سر بورز قیامت راولی او بے ورت ویل شی دی خبر دے پار میں دعوت کڑے زو اسنا شی خپل منصب لری ولے تری بیلاش دلیل لے بدی گوری رسول اللہ والی لے گلے شی ویلے پھر تیرا واس پڑے لا واپس کڑے لے او دا خبر ورت کڑے دے شی دی خیانتوں نہ دھوکا نہ زان سدا کہ جہنم لبا تلا شی دا دمر مهم خبر ا دا ضروری رسول اللہ فرمائی وی اللہ رب العزت با آغا صدقہ قبول نکی چی آغا با دوکو سڑی گٹی دی و بی اس صدقہ کی پر دی مالونا دا عمر ابن شعیب آنے بیہن نقل لے رسول اللہ فرمائی چی اے انسانانو وی تاسو گورا چی ارش ولی نی آغا خپل آحل لور آدھا کئی دو کی پا کیونے کی کنی دا پا دی خپل آحل باندی چا چی دوکہ کڑی دا شرم دے او سخ شرم دے پورز قیمت باندی دسی انسان با اللہ وہ شرمی زلیل بی گیا رسوا بی کی دا عبداللہ بن عمر بن عمر بن عمر نقل لے وی رسول اللہ ندا فختنا وکړه چې شهر رسول الله پټول عملونه کې بهتر عمل کم دی وی ویلي ایمان لا شک فيه اق ایمان چې سره به کې شک نه هغه جهاد چې پای کې دوکي نه هغه حج هغه مبروري به ویل کوم مونږ دی وګه دی چې هغه کې دا قنو ډیر وګه دی کوم صدقه ډیر وګه دی یا رسول الله او کوم هجرت ډیر وګه دی بهتر دی افضل دی د فقر په وخت کې صدقه وی دا ډیر بهتر او وی ویل چې کوم سړی هغه شنه ځن منه کې چې الله ته منه کړي دی دا ډیر بهترین هجرت دی د انصار د خوشالۍ لپاره دا خبره وکړه وې کوم جهاد ډېر بهتر دی من جهاد المشرکین بماله ونفسه اق انسان چې هغه مشرکان سره خپل مال او نفس باندې جګړه وکړي
د دشمن سره او هغه قتل ډیر عزتمنه اوچت دی چې انسان د خپل وینه او د قشن د خپل اس په هغه ځای کې زخمی کې او ګاډی ختمې کې تلفې کې. عبدالله بن عمرو نقل لې وی په رسول الله باندې یو سړی ډېر ګران تمامېدو کر کر به غلا ویلې وی کله چې دا مرشد په اور کې وی خلکو پوښتنه وکړه چې دې سړی څه چل کړی وی چې ګورو دې او سړی غلا کړی و الله دا مخې سړی د وجنه د جهنم منځله بوتلو اصل حج غلا کړی او د دې مجاهدینو مالونه چې غلا کړی او د یتیمانو مالونه چې غلا کړی د ملت د مال چې غلا کړی او ته په خوشاله جماعت سره بنگلې په جوړې کړو شرکتونه به برابر کړو د ملک او هغه ملک رسول الله فرمایي زیاده اور دی عقلی سلام دومره خبره کافی به زر ابن خالد نقل لې وی خبر کې او بدر سره شهید شو نبی صلی الله علیه وسلم ملګرو لري چې په خپل ملګری باندې جنازي مستاسو وکړي وی ټول خلکو دا خبره د شناشتا وګڼلو دي رنگونه کې تغییر راغی چې محمد رسول الله مجاهد شهید شو موږ له دا خبره کې چې تاسو به جنازه وکړي او دوه خپل بری مړو باندې جنازي کولی شهیدانو باندې وی پښتنه ته وځو چې رسول الله دا وایي وی تاسو دا ملګری چې دی وی داس موږ سره جهاد نه لاړو خو یو معمولی غونډه شي هغه د څه اړخ لکړو د غنیمت نه زه به خلکو باندې جنازه نشم کولی او زه به باندې جنازه نه کوم دا د الله خو کنه چې مابقي کوي مابقي لیکن باندې غنیمتونه به جهنم لروالي تاسو هغه جنازه به کوي کنه کوي وی دی ملګری چې هیڅ دا سړی مال وکړي چې دا کم شي به غلا کړي وی تقریبا د څه کونجه کې غونډه وی چې د 2 درهم په اندازه باندې وی یو دو کونجه کې وړي یعنی غمی یعنی د 2 درهم په اندازه باندې وشه وو چې هغه د غلا کړي او رسول الله فرمایي زه په باندې جنازه نه کوم نو حال ودا هغه چا سي چې هغه د مجاهدینو اصله هي هغه د ملت د مال هغه د خلکو د ازمه کې لاندې کې د خپل ځان بچلې کې د سړي بچو صورت حال رسول الله فرمایي جنازه سړي په جهنم کې وشي جنت لچدا درې سوچ به ته خو نه ذکر کړي دا نشه اسانه مسند ډېر ګران خبره ده او باندې ابن سامت فرمایي وی رسول الله د حنین پروس باندې ورس منځو کې خو کې د شي وخ پروت وخ د خبر له متوجي وی دا غنه د شي وختره واخه سو ملګرو له د شي مثال پېښ ته وی ویلې اس ما ملګرو وی دام ګره د غنیمت وی سره ک دومره شي یاد دین او چت شي د دینه کته شي چا واخه سو په ورس د قیامت رب العالمین د په دې سټ باندې یو دي کو ناټو په اخر کې ورته یو بیره کو جندل کولې شي او په شرمو بده شرمې کې چې د حق انسانو د مجاهدینو په مال کې دوخ د وخت په اندازه باندې خیانت او غلا ده کړی ده دوخ د وخت په اندازه باندې د سور معمولی عادي موږ لا عادي کړل لکه موږ د الله او د رسول الله باندې باندې د لوی ګناه ده صحابه چې جړل هغه بس کا چې وفات کېدل جړل بیا ده احادیث رسول الله رحمه الله کړو زړونه جوړو عبد الله بن انس فرمای وید او عمر بن خطاب یو ورځ صدقه یاد ولا وی دغه تشکرې کولا عمر سی ویری وی تا رسول الله نه دا خبره ورزلې چې صدقې په باره کې خبره کړې ده وی او وی ویلې وی چې کوم یو انسان وکا یا ګډ هغه غلا کې او پای کې خیانت وکي وی په ورځ قیامت به دا په لیست باندې ورته سوري او به با اوازونه کوي دا ټول انسانان بدل ګوري چې دا خو حق مجاهدو چې خلکو له مجاهد له مس کې دا خیانت ګرو هغه دوه کمار چې خلکو له ځان کې پیش کړو چې دا خو ډېر بزرګ سړی دی د قران او سنت دایي سړی دی او ډېر مسلمان سړی دی روزه دار سړی دی او مس کې دا خیانت نه کوي تاسو ټول دلا ګوري په شرمو الله دا سړی و شرمای ذلیل به او دا شرم ورس به اقلا حدیث کې راځي ابي مسعود الانصاري فرمایي وی رسول الله زولې ګلم دا یو کار بس او ماته دا خبره کوله چې ابي مسعود د قیامت ورځ باندې زګر دا وخت نه غنم چې صبر سر باندې یو شی الله اغلا کړي او هغه سوري او خلک تعالی ګوري چې دا خیانتګر انسان دی زه وسلر شو دا خبره مې تعالی وکړه امید دار چې ان شاء الله ته خیانت پکې ونه کی ډیر حدیث باب کې راغلي دي دا علماء اقوال بده کې ذکر شوی دي او د دین نقصانونه اهل المړی ذکر کړی دي چې باج پاغي کې داري کم انسان چې خیانتونه کوي کاغه په غنیمت کې کاغه په زمګه کې کبه بلکې دا په ټولو کبیره ګناهونه کې لوی کبیره ګناه ده دویم دا شی بدل پر استر باندې سوره وازونه وکړي دویم دا چې انسان الله دنیا او آخرت کې شرمای او دریم قیامت کې بدل شړی لري لوی عیب او بل نقصان داري چې محمد صلی الله علیه وسلم د دې صفات موږ تاسو سره غیر راکړي دا واغس موږ تاسو امام دی قائد دی او رهبر او کوم سره چې دې شنه صدقه ورکړي رب العالمین قبلینا او ناشنا نقصان بګیدار چې کوم سره خیانتونه شروع کړي منصب کې مال کې غنیمت کې وغیرہ رسول الله فرمایي چې دې انسان بل الله د جنت نه وشړي دا
جهنم کې وبروت او دا منافقت علامه ده دغه خلکو حقوق ځای کیږي نو حاصل لا معنا رسول الله فرمای چې دین د اسلام درې سو شپې ته خو نه لږي چې عیسی بچا کې موجوده شو دا به الله جنت لبوزي یو پاغي کې سلبیداره چې انسان بر خیانت نه ځان ساده کده چرته خیانت په غنیمت کې وکي که په ځمکه کې وکي که منصب کې وکي کده چا په عزت کې وکي که په بل مسله کې وکو دشي انسان به الله د جنت نه محروم کړي او د جهنم په طرف باندې بدا ور روان شي الله رب العزت دې موږ تاسو ته خیرات النساتی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.